پشمار د 100 کسانو ضرورت دی، پشمار د 100 کسانو ضرورت دی، د صحیح مسلمانانو ضرورت دی چې جذبې د پښتنو کړي راوچتې، د منظور پشان ځوانانو ضرورت دی چې جذبې د پښتنو کړي راوچتې، د منظور پشان ځوانانو ضرورت دی. نن یې بیا د قام د سر سړی وجلی، په مزار یې د ګلانو ضرورت دی. او یو بل زوړ غزل ده چې اوزار خو د اخلاقو برابر ساتمه پیره، اوزار خو د اخلاقو برابر ساتمه پیره، شډل بډل سړی یم خو هنر ساتمه پیره. او دا زړه مې سر خوړلی د یارانو نه صبرېږي، منیر صاحب دا زړه مې سر خوړلی د یارانو نه صبرېږي، یو څو ښکلي یاران خو زه اکثر ساتمه پیره. او هر څوک خالي شوي د ګلونو نه مالیاره، په ورانو باغچو باندې نظر ساتمه پیره. هر څوک خالي شوي د ګلونو نه مالیاره، په ورانو باغچو باندې نظر ساتمه پیره. منمه چې کمزوره یم خو دومره ګوری نه یم، د هر یو ښار کوڅه کې یو رهبر ساتمه پیره. منمه چې کمزوره یم خو دومره ګوری نه یم، د هر یو ښار کوڅه کې یو رهبر ساتمه پیره. د ډېرو خوارو ستړو دعاګانو باندې رنګ یم، خپل ژوند په دعاګانو منور ساتمه پیره. د ډېرو خوارو ستړو دعاګانو باندې رنګ یم، خپل ژوند په دعاګانو منور ساتمه پیره. تصویر مې ستا د زړه په آینې پورې ښخ کړی، زبي د هر دیدار باندې اختر ساتمه پیره. او د یو څو نور شعرونه چې د غمونو کاروبار کوم بادشاه، په نه هره ګېډه کار کوم بادشاه، د غمونو کاروبار کوم بادشاه، په نه هره ګېډه کار کوم بادشاه. د پښتون وجنه بس کې ظالمانو، دا خبره زه په جار کوم بادشاه. مننه. د پښتون وجنه بس کې ظالمانو، دا خبره زه په جار کوم بادشاه. او یو بل غزل وایم چې لټوا ورپسې کلي لیونیه، لټوا ورپسې کلي لیونیه، دلته اوسي بالا ښکلي لیونیه. تعویذونه د سکار نه کوي پیره، نن مې واړه رسپړلي لیونیه. تعویذونه د سکار نه کوي پیره، نن مې واړه رسپړلي لیونیه. دوه مین جدا کوي دغه یې کار دی، داسې خلک مې لیدلي لیونیه. یا سمودا چې د دې وخت نه مخکې مړه دي، هغه خلک خدای بخلي لیونیه. سمودا چې د دې وخت نه مخکې مړه دي، هغه خلک خدای بخلي لیونیه. زه زبیر پښتنو په غم ظاهر یم، په هر ځای کې مې ستایلي لیونیه. والسلام.